بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګل کتونکو، زه تانیا خان یو ځل بیا ستاسو درنه خدمت په دې اله حاضر یم چې تاسو به ټول جوړو خوشحاله است. د نوي سهار د نوي خپرونې سره دا ټیم به زما سره موجود ده. زما خبرونه چې لیر لیر ملکو کې استوګن دي مسافرانو محافظان وروڼو ته زما لخوا زما ټولو ټیم لخوا دې د مینې او د اخلاص ډاکټر ګیټې ګیډې سلامونه قبول کړي. ګل کتونکو زموږ د ټلیفون شماره ده 900 د دې شاتیا پر دا شمارې باندې تاسو موږ ته ټلیفون کال کولی سئ اور خپل ډیری شایسته خبرې مې سره شیروای سي، خپل ایکسپیرینس سره شیروای سي، خپل پیغامه د خپل باندې پترو یو بل ته ورلې جاي سي. ګورو کتن کو ډیر خلک دایي سر وختي چیرې راپور سي، بس تندیانې تریونی ولي په غصه کې ناراض ناستي و زړه چې دیل مر نه دی لیدلې. دا یو هغه غوښه ده چې په اډو مابینس کې پر یو داسې خول کې پټه ده. نو خپل زړه خپله خوشحاله کوي، افسوس مې شي دی پر دا خپل د غمه سه نه یو پریشان، خپل د ټینشن سه نه یو پریشان. موږ اکثر په دا پریشان یو چې دا بل نه خوشحاله دی. زموږ اصل ټینشن دا دی چې د پلانې سره پلانې شایسته زما سره ولي نسته. دا بغض اسد او دا ضد که موږ خپل د زړو سه وباسو، ژوند ډېر شایسته دی. هر سهار ډېر شایسته دی، د ژوند هره ورځ دی ولمانځي لکه آخري ورځ چې دی. د دې بعد به شاید زموږ سره ژوند نه وي. دنیا چې دا بالکل محدود او دلته زموږ سره ټایم دی، لیکن دا ټایم چې دی موږ په غیبتو په جنګو په ناراضګۍ په خوابدیا په بوس په ضد د یو بل پښو کشونګ باندې خاصطور په دی په یو آفس کې یو کولیګس یا په یو کور کې دا رقم موجوده وي چې یا بل وګوري چې لږ مخته روان دي خپله خودی مخته تلی نسي د بل په شکه شي او په بل پسې ګای ډېر بد دغه دی وایي. د غیبت چې دی ودی دي لکه د خلکو چې یو بل غوښ خوري، د دې سب ناپسندیده عمل دی. نو کوشش کوي خپل زړه خپله خوشحاله ساتئ. ګرد ټینشنس یو سهار یو خاطق شی دی. هر سهار نوې سهار دی. هر سهار تا ته لپاک یو نوې ژوند درکوي. ډېر خلک ماښام بیده سي، هغه څه خبر دي چې مې سهار سترګه روڼوي سوکې نو سروڼوي. زلزله کېدی سي، چتره لګېدی سي، اټټیک راتلی سي، ډېرې ناروغۍ سته کېدی سي. زموږ ټایم چې کوم خدای مشترک کړی دی په دا دنیا کې هغه ختم سوي، لیکن موږ ماښام دونه جنګونه کړي چې ساره پورس او غصه چې مې کراره سي بیا سوچ کوي چې دا ما ولې دا خبره وکړه. خپله غصه خپل په کنټرول کې کښېدی او خپل هره لمحه چې دی یو شایسته ولمانځئ. ښه خبره خلکو ته کوئ، د خلکو کومک کوئ، د خلکو مدد کوئ، د خلکو سره مرسته کوئ. انسانیت اول درس دغه دی، د یو بل کومک، د یو بل سره مرسته. و چا چې د یو انسان ژوند بچاو کې داسې بوله چې هغه د ټول انسانیت ژوند بچاو کې. او که چا د یو انسان ته ضرر ورسوي یا ویم انسان د بده مرغه وشتی، لیکن دا غي دا مطلب چې ټول انسانیت ته ختم کی. نو ګلو کتون کو نظم خبرونه روان ده، د کومک د مدد په اکل باندې زما ټوپیک نن دادی چې د یو بل مدد کوم، د یو بل کومک کوم. چای هغه ستا دشمن هیڅ ولي نه وي. که هغه په هغه لمحات کې یا په هغه ګړۍ کې چې دی پر مشکلات دی، دی د ستونزو سره مخامخ دی، کوشش وکړه لاس ور مخته کړي. نو په هر ښه کار کې خپل لاس مخته کوي، خپل کردار مخته کوي چې ستا نوم په ښو خلکو کې وګڼل سي، نه کې په بدو خلکو کې وګڼل سي. محدود ژوند دی، ښه کوي، مرسته کوي، مدد کوي، یو بل ته ښه ورسوي. که مې ښه د وسه نه وي پوره، نو کوشش کوي چا ته بده مه ورسوي. ګلو کتونکو نن په خپرونې کې بالکل نه یم یوازې ناست، ما سره ډېر ګران قدرمند میلمه دا ټیم په خپرونې کې موجوده دی. عبدالربانی خلجي نو یو سوشل ورکر هم دی. ټول مخه عبدالربانی ته چې دی په خپرونې کې شرغ لاست وایم. نو عبدالربانی ورور سره به دا پوښتنه کول غواړو چې د یو سوشل ورکر دی. نو بینګ یو ورکر د چې دا دونه سیلاب متاثرین د خلک اوبه یوړې، د خلکو کورونه تباه سوې، مالونه ولاړې، ډېر چندې جمع سولې، ډېر فنډونه هم جمع سول، چا ځان ته جمع کړې، چا خلکو ته جمع کړې. لس ټرکه واخیستل سي، نه ټرکه ورک سي، یو ټرک ورسېږي، هغه هم چې د راغه ځګي پورې رسېږي، هغه بیا ډرایور پر لارې وتښېږي د ټرک سره. نو اکثر دا رقم واقعیات هم اورو، لیکن ډېر خلک دا دي چې دونه سوشل ورکران د خبرونې ته راځي. دونه خلک دا خبرې کوي چې ملا دا وکړي دا وکړي دا وکړي، لیکن بیا هم غریبي نه ختمېږي، بیا هم د هغې حالات ډېر زیات ډاون وي. هغه وروسته تاسو یو ویډیو به کتلی چې پر یوه وړو ګونۍ باندې درې ځوانانو جنګ، نو دا حالات دي د هغې علاقې هغه. نو دا زموږ اوم منسټر چې دی، دا زموږ میر، دا خان، دا وډیره په دا ټیم چیرې دي؟ دا وډیره د سیند غه چیرې دي چې هلته دوی سره مرسته نه کوي، شنه او سرکې ګرده خو پر ګورمنټ انسان نسی اچوي. اپنی مدد هاپ په تحت هم انسان خپل ځان ته هم کوشش وکړي دی چې کوم ټیم اوټونه اخلي، هغه ټیم دی هره دروازې ته ولاړې، یا د دوی ورکران ځي، یا د دوی هغه دی چې لګولې پر پوی باندې روپۍ ورکوي چې ورسره به د دونو سدونو ګنټې کار دی، دونو پیسې درکوم. خوارکیان خپل د پیسو د خاطر رواني، دا نه وي ورته معلوم چې زه چاته وټاخم، آیا دا سړی دا مستحق دی که نه دی. دا به زما روان نسل، زما هیواد، زما وطن، زما ولس سره ښه کوي که نه کوي، هغه خپل خپلې دیړۍ ته ګوري چې د ورځې ما زر ملاوېږي دوه یا پنځه. نو ګلو کتونکو
ربانی خواته برازو عبد الربانی ورور سزاول پشتن دا کول غاړم چې دا دونه سیلاب را لې خلک متاثر رسولې بینګ یو سوشل ورکر تا چی شو وکړي کوم علاقې ته تاسو کومک ور ورسوي څومره مرسته هغه کم شیان ولې چې دا تر دې پورې ورسولې ډېر مننه تانیا خورې اول خو ستا شکریا ادا کوم ستا خپل خبرونه تر وغوښتلو یو جهان مننه فرست اف آل خو دا نن کم آفت چې په ټول ملک باندې راغلی دی هغه چاهے که په غریبي که په ماړه وي دا یو لیر د سیلاب رالی چې د الله له طرفه د الله له جانبه دی په دې کې د انسان څومره کوشش و ځینې خلکو وکړل او ځینې تر اوسه پورې بې غوره دي یا نه دي لګیا نو فرست ټایم چې دا کوم سیلاب رالی د دې جمعه نه ابله جمعه ډېر غټ سیلاب رالی خو داسې ملګرو میسیج وچلوئ په هغه ټایم موبایل خو کارونه نه کوله او نیټورک صرف وای فای چلېدی نو دوه نیمې بجې وې چې زما یو ملګری یو میسیج وکړي چې په کلي ناصرانو باندې سیلاب راغلی دی پر دا نوي کلي باندې د وړک پر سیټ نو په هغه سات باندې نو دا ماته مناسبه نه وګڼل شوله چې زه بیده سم د خپلو بچیانو سره دا ما مناسبه ونه ګڼله په هغه سات زه پورته شولم دغه کینټ جنا ټاون جنا چک پوسټ پر لار باندې نوي کلي ته ورغلم خدای سا دا زما د خپلو سترګو لیدلو ډېر غټ سیلاب یعنی خلکو بچیانو ښځو زنانو دا منډې راولې نو د خپله ګاډۍ ما واخیستله څو نه زموږ وسو د کوچنیان بچیان موږ به کینټ ته راورسول د خپلو کورو مې راوایستل نو دا ټوټل موږ به کینټ ته راوستل بیرته بیا الله ته ورغلو نو داسې یو کور اوس په هغه کې یو چوکیدار د ده سره درې بچیان وو نو هغه په دا کور کې پساو شو نو د هغه شپه موږ تر ګرده شپه مې دورې تېره کړل سړی دا په یو طریقه موږ راوباسو یعنی درې بچیانو د هغه سره او کوروالا او دی خپله په ډېر مشکل حالات کې وو یعنی موږ ډېر کوشش وکړي خو هغه نه کېدی سهار لس یولس بجې سولې کرنل برګیډر رالی نو هغه ته موږ دا وویلې سیاره دا په یو دغه الیکافټر راولي ته دا ریسکیو کوي نو هغه ویل دا خو موسم ډېر خراب دی موږ خو دا ټایم الیکافټر به زوانو اویلیبل نه سي خپل مدد هاب که تاسې څه وکړل موږ هم درسره یو نو بیا موږ خپل یو رسۍ دغه کله خو د هغه کوشش موږ دا کوئ چې دوی بچاو کړو اکشنی ماسومان چغاری بغاری ولی د مځکه ټولېدله د سیلاب سره روانه وه موږ په خپله لیدل دا خاص پر د کلي ناصران کچ موړ باندې نو آیا تر دې پورې چې دلته دولس بجې سولې بیا برګیډیر رالی هغه ته موږ ویلې سیاره بله طریقه نشته دا دونه سیلاب دی هغه موږ کوشش وکړي خو خلک نس کولی نو مهرباني لحظه تاسې دا وکړئ که الیکاپټر تاسې راوستئ نو د دوی کور ودان په دې کې به پنځلس منټه تیر شوي د آرمی کور کمانډر چې وو دا الیکاپټر یې راوست نو په دې کې کوم دا سوشل خلک چې وو هغه هم خپل مدد وکړي لیکن په دې کې ډېر ښه رول پلی کوي د فوج او د زموږ آرمی د دوی ډېره کورودانۍ هم وایو دوی په هر مشکل وخت کې د خپل عوام سره یک ځای یو دغه باندې راووځي نو دا دوی ریسکیو کړل پنځه سره بچیان پنځه سره کسان دوی ریسکیو کړل یو یې وړل نو دا یو ښه میسیج ولاړی و نړۍ ته هم یعنی ډېر خلک داسې پروپاګنډې وکړلې زموږ د پاک آرمی په خلاف دوی آیا د عوام په فکر او په غم کې نه دي لیکن دا زما د خپلو سترګو لیدل نو دغه شپه هغه ورځ موږ هلته تېره کړله په دې کې ډېر کورونه ډېر بچیان ډېر خوندې مندې بچیان څوک د پلرو سه محرومه شول څوک د بچیانو سه محرومه شول نو آیا د دې زما کنیک مقصد دغه دی چې موږ په خپله نو دا هغه ورځې راسې موږ دا آرام نه دی کړی
بیا داسې پر دا خزمه کومه ایریا سي ده غلجی کالنی سو مشرقی بای پاس سو غوثابا سو سټلایټون په دې کې ډېر کورونه ډیمیج شوي دي هغه هم دیوالونه ایله شوي دي بیا موږ هغو ته په خپل بیا باندې خیمې مور کړي دي په خوراک کې وړه غوړي بره یعنی کم ضروریات شیانو هغه موږ ودی ته ورسولی دي دوی مې ریسکیو کړي دي تقریبا دولس کوره دا ټایم په بای پاس کې داسې دي د هغه پر سر باندې چت نشته هغه یو داسې ټمپرلي په خیمو کې پراته دي د هغه سر بچیان هم دي هدیات هم نشته زما په خپل مدت اپ زه چونکې د زکات دغه هم یم اډمنسټریټر هم یم د هغه په مد کې موږ کوم څه په وس پره وو هغه موږ څه پیسې ورته راوایستلې هغه مو ورکړلې فردن فردن هر کور ته تقریبا دا ټایم پنځوس کورو ته موږ نخت کیش چیکس ور کړی دي هغه خپل پیسې اخیستې پر هغه باندې د دوی خپل ضرورت پر کړی دي سو چیک مون تاسو ور کړی دي فیکس نظر پی فیکس نظر جی جی ګلو کتونکو عبدالرحمانی خلجیز مصرف خبرن کې موجود ډېر شست خبره وکړه چې یقینا پاک آرمی چې دی پر هر مصیبت کې خپل د عوام سره ولاړې د دې خدمات څخه یو څوک هم سترګې نه پټوي که دی نه ویل شاید موږ دوی خپل د ماشومان سره پر سکون په خوب کې نه ویدېدل هره قرباني د دې دخوا ده پر بارډران باندې د دې شهادت په ملک په هر داسې ستونزې کې دی یقینا زموږ ته همیشه ولس ته عوام ته د دې خدمات موجود دی هر ټایم لکه دغه چې په سیلاب زدګان ته چې پورا الیکاپټر ولاړې هغه ډوب سو بالکل اور یو قیمتي اساسه د ما سره ریکارډډ دي بالکل ما سره په موبایل کې خو موجود دي لیکن دا د زمش قیمتي اساسه چې د زمش سره پر دا مصیبت کې چې د الله پاک جلا کړه الله پاک دې د شهادتونو قبول کړي دې الله مقام ورکړي او د دې کورو والا ته چې دې صبر دې ورکړي نو ګور کوم کو برت خپل ټاپک خواته برازو چې د یو بل کومک ډیر زیات ضرورت دی یو بل سره مرسته یو بل سره مدد اپنی مدد هاب کې تیت کا هر کس لکه ربانی خلجی چې ویل چې 50 کور ته مش مطلب خپل پردا ترو باندې چې دی لږ هیلپ کړی دی زیات نه دومره ورکړی دی چې یو خیمې مو رسول دی او سراشن مو رسول دی که هر کس خپل د ایسې کار وکړي نو یقینا زموږ وطن به ډېر مخته ولاړ سي زموږ ولس به ډېر مخته ولاړ سي ډېر خلک در په دره دي د جوګوی ژوند دی سریاب خواته یو ورځ ولاړ سي بای پاس مشرقي بای پاس خواته یو چکر ووي دا جوګیانې وګورئ د دې حالات وګورئ لږ د انسانیت ثبوت باید هر کس ورکړي برته به راځو عبدالربانی خلجی خواته چې تاسو وایئ چې تقریبا 50 کورو ته موږ ورکړی دي نور څو کورو ته تاسو ټارګیټ څه چې ورې کوي نور کورو ته زه یو سیاسي ورکرم یم نو دغه په کلم خپل کمیټیانې جوړ کړی دي نو هغه شاید سیاسي حواله باندې خبره نه ده په کار خبره موږ خپل کمیټیانې جوړ کړی دي فند ریزنګ کمیټي چې داغه ز خپل ممبر يم او داغه کې موږ دا دغه کړی دي چې پاغه کې خیمه او وړه برا غوړی یعنی پانی سکم ضرورت د کور دی هغه موږ ورته واخو او هغه ته ورورسو دا ته موږ خپل چونکه څه داسې شیان اخیستې دي هغه به موږ انشاءالله د راروان منډې پورې دا به موږ ورکو الانکې موږ خپل کمپونه لګول خو هغه ګورمنټ دا دغه ونه کوي د کمپ به نه لګوي خپل مدد اپ که څوک دا کم سابحیثیت خلک څه دي نو پر هغو موږ ګرځېدلې نو ماشاءالله شه د سپانسر راکړی دی صدر چا سو نو وسو هغه مشته راکړی دی او هغه مش د دغه د خورات په مت کې مش د شیان واخو او د کورو ته ورورسو نو زه دا ویل غواړم چې باید د کم مخیر از راشي دی دا و میدان ته راوز نن کوم مش په کورو کې یا مش پر سر باندې چت ولاړ دی آیا دا غم دغه رقم بچان دی دا غو په فکر باندې به کومش چې دوی ته فکرمند نسو نو آیا دا شپه او را روان د زموږ جرنیشن د به ښه وخت دی کې خدا هغه رقم په آرامه نستېرول ولې چې چا د چا
فکر نه وکي څوک د چا دغه غم خوار نه سي نو آیا د زبن به ته پر سکون تیر سي زما پاک له خو دا اټس د دې معنی نسته د دې زبن اټس معنی نسته څوک نن کزه و دې دنیا ته راغلم نو د دې الله پاک ما سره حساب اخی ستا پاغه دنیا کې کم دا شکار کړی دی د انساني خدمت کړی دی چاته دې مرسته کړی ده نو هغه مصطفی کار دی د مخیر از را سر ما دا درخواست په د ګورنمنت سمون دا درخواست سندن سپداسین په بلوچستان کې یعنی درې درې فوټه اوبه ولاړې دي درې درې فوټه اوبه ولاړې دي سیاغه خلق په روډو پراته دي مزیک یو رکه څول دی مزیک یو رکه سم دا مطلب حیوانات دا ولاړ نه د دې ماشومان د دې کور والا د چا مور تل د چا بچیان ار ان یعنی بس ولې بس د الله په سره پراته دي نو الله پاک وایي ستاسو ما شعور درکړي دي یعنی ته تراغ خل ګوزان ور ورسو دا غو پر سر لاس را تیر ک دا غو د چا من دي نستا د چا خوند دي نستا د چا پلار نستا یعنی بچیان اطمینان سول کندی رندی پات سولې دا غو باید مش پښتنه وک تراغو ځان ور ورسی په کوټه کې چونکه چلو ټیک دی دومره دغه نه دی سوي جاني نقصان به سوي مالیم تقریبا ډیر سوي د خصوصي په بلوچستان کې ماشوم سره په کینټ کې کوم ورځ باران رالی سیلاب رالی نو د دې لپاره باید چې دغه جی جی زمش کې کلی کنجوغي تباس ولا مسلم باغ کې دغه دی خلک تباس ولې د خلکو ماشومان لاړې ګلو کتون کې یو ټلیفون کال پر لاندې باندې بوجو دي راځه ګور سو کور د کم ځای نه دی اسلام علیکم پی ټی وی بولا ول سلام کور خیر اوسې کلیم لا ورور په خبرونه کې تاسو ته شرغ لاست وایم ما سویل غاړي د نن د خبرونه پاک لوندي ډېر مهرباني ثاني خور تاسو پی ټی وی بولا او د مېلم ته سلام وایم وعلیکم سلام وعلیکم سلام پانی کور اوله خبره خدا ده موږ په علاقه کې کوم آفت کې اوسل را مشر وو په او آفت کې غریب راپورته کو موږ د نامه لپاره قانون د الله لپاره وو بشک او بل دا خبره ده کوم چې دا نالیانې باندې کړی دي دا خپل ګور مندو په غاړي کورونه جوړ کړی دي دا نالیانې چې باندې کړی دي بس یې واجب او بل چې تل کال مخ کې راغلی بیا پر هغه لار دي برته او مر زادي د دې کوم چې مر لالچ کو پیدام د زواقم اودام د په کوم ریټو باندې خلکو واسته یا دا نه وایي چې دا باندې وبر راځي او دا وبو وړي برته مر زایي چې لالچ کو لالچ مر پتاو وای ما خبره دا ده کوم چې دا پر علاقه باندې د منشیا ترتیب او زبل ور دې خوشاله ابي نه راکې دا دغه کړي او پرشینه کړي وو دا د دې څو دی چې د ډیر پریا دا کوم دا نه لا سفر کله بیل کو ډیر څه کار یو کی او درېمه خبره دا له خون په خوره موږ د خون د وخت نه دی وکړي بالکل موږ د خون په حال نیول یو موږ باندې کې سم کې نماز ابو نه راځي ته یې څو موږ وازو کو بیا پښتنه نه پر کو پای نه سال ای سال اول بس موږ راکوار چې موږ د کور څخه وایي موږ کول مرزه موږ کا تاک در بالکل او تلرمه خبره دا پور په علاقہ کې زخپل کې چرن ګروزونه نشته په شنو په پټه کې نشته نو زه دا انځه زمیا دا فاس کوم دا خبره د غیر وو کې دا علاقہ کې دا کوم منشیا خرتیږي نو زه دا فاس کوم د دې کې بولا په اثر باندې دا میسج ما وزیر اعلی ته ورسیږي او ډیره مهرباني یو جهان ونه چې تاسو ټلیفون کال وکړي جی ګلو کتم کلیم لا ورور ډیر ښه پیغام ورکړي لیکن د کلیم لا ورور لپاره یو سپیشلی سندر زمي لخوا ډیلیکیټ ته تاسو بزینه برته بخپرونی ته راځي نو ضرور به د کلیم لا ورور په خبرو باندې برته ژغیږو شن مانگی می
خایدوسه جی ګورګه ته یو ځل بیا تاسو خبرونه کې شته غلاس نه شین منګایم په سر دی ګودر ته زما آشنا نو ان شاء الله زما یو ورځ ګودر ته ضرور زما داشین منګای به زما یو ورځ ډکوم زاک سره خبرونه کې وایم چې د مشکل څوم خور دی شسته سندر او شسته په فارم کړی دی او زما په خبرونه کې همیشه ماشاالله دی داشین منګای ضرور راځي نو د داشین منګی د غزما په دغه کې رالی ځین کې چې ته ودر دا یو ورځ به منګای زم یو سم د ګودر سبو وزم ډګی کم لیکن دا ور ګودر دونه ډک سوی چې د خلکو کورونه یوړي نو د ګودر لارې خو موږ بندې کړي دي په ګودر کې موږ اولاړ سو بلډینګز مې ودرولې لکه زموږ کلیم لا روډ ډېر ښایسته خبره وکړه چې منده کې په منده دننه موږ کورونه جوړ کړي دي په کم قیمت مې اخیستې دي فرض مثال کې یو ځای فوټ په 1000 روپۍ دي نو دلته ماته په 500 روپۍ فوټ ملاویږي ما بس اسې راوختې بلډینګ پر جوړ کړي لیکن د اوبو لاره چې بنده کړې لکه کلیم لا ورور ویل چې اوبه خپل لاره سل کاله بعد هم په هغه لاره ځي خپل لاره جوړوي نو په هغه لاره کې ما خپل کورونه جوړ کړي دي نو خامخا به زما بچیان هم په اوبو کې ځي زه به هم ځم زما کور به هم ځي زما مال به مویشي به ځي نو اره ملامتیا موږ کې دننه یي لیکن موږ بلیم راواخ په ګورمنټ یې واچو ګورمنټ خو راکوي نه دی ملامت زه ملامت یم ته ملامت یې عوام چې دی نه سمیږي زموږ پاکستاني کم کوم دی هغه چې دی هر څونه نصیحت ورته وکړه هر څونه دغه ورته وکړه پر دوی باندې اثر نه کېږي در یو غوږ یې اوري در بل غوږ یې باسي یو د ټایم پاس یو ګیدرینګ یې بس دا مجلس وګڼي مطلب په هغه شي باندې عمل نه کوي خالي اوري وو درته کوي لکه په خواشي او د مجور جنگ چې په کور کې یا یو خبرې یا مور خپل کښنی ته سمجاوي د سر خو ورته شورې د وتوز او روزم د دغه ژوند د بل غوږ باز نو زموږ ګرد عوام د غېدی چې خپل ملامت هي حکومت مشته روډون را تیار کړي د روډون مات کې غرغړ کړيان په کې جوړ کې ګورنمنت مشته کمبې او د بجلی تارونه را کړې مشت کانټي ورا چې خپل ماشومان ته تربیت نه ورکو ګډیان په کې بندي اور مش دې غلا هم کو رباني کنجه کرا چې بجلې غلا کو بالکل بالکل هغه ماشا مزمی جو د کوریا مصر ورور یا کا غټ باندې په لاس کې کونډه پکشي کې بجلې غټ تارونه وایو ټنده دی او ګرم دی پر هغه کې واچي بیا چې پر عوام باندې غټ بل راسي وای دا خو حکومت ملامت ته د دونو بلې پر موږ اچي مش غلا کو بجلې ها الته ولې د دې پام نسته چې آیا مې کسر په مش کې دینو بیا ګورمنټ خپل کاته خپل دغه پرکې کې بلانه دغه دی ګورمنټ خپل کم ریکوایرمنټ سي دی هغه ته در شو ولید هر شی در شو ولید لیکن هغه باندې عمل کول سي دی هغه نست یعنی په سلو کې دا ټیم اورال په ټول پاکستان کې یار 50% به ځوان خپل قانون نه یا پالو کړي نه پالو کې ټریفیک والا خبر مارتا منو ته منه نو زما سونه صبر تر ما پوري یا مارتا دا ابه ته ته خالي ګور وای دا زرغونه ده د سره ده د اشنا مارتا ته کلم لا ورور خبره وکړه ډیر شسته خبره وکړه پر د ماندو باندې سکم قبضه سوي دي منده ده نه یعنی دا قبضه کسوي دي دا د چا په بیاف سوي دي په دې کې خامخه به اثر خلق ورسره دي نو خو هم زمش خان دي زمش ملک دي زمش یعنی ابا اثر خلق ورسره دي نو دا کمی قبضه سوي دي دا د نیو کلی کم مانده سي دي دا و سو پټو نن دی را ولر سو پر درې دلې دي پر شپې ته پټه باندې نو بده دا کورونا څنګه نه وړي دا مانده دا دومره وب سراله دا پر کوم لار ولر سي خداغه مخه ده دغه لار نو مشت دا نه دی کول په کار سي د چا کور یعنی س دمزه کچا خسته ده دا سوچ نه دی کړی سي د کی د سبب د چا کور خراب شي د چا به دغه دی بچان کیږي نو دا سوچ د نه دی کړی نو آیا دا به خوشحالي وو نه چې ځان ته سوچ نه کوم دا سوچ نه کوم چې زمنده کې دنه نه کور اخم نو ته ما ته سوچ وکې نه خو هیڅ سوچ نه بالکل بالکل دا تاسو کور په منده کې دی کنه د ته ورته ماته وو ستاسو کور د منده سلیر دی نه مش په خوا خلکو مش ګردو خاصه دی منده قبضه کړی یا الحمدلله مش غلیر دی مش غلیر دی منده په غاره خونه یا منده ګر صدوی نه منده ستم نه کیو دی خو لکشه پاس کړی دی نه د سټلایټ جی جی سټلایټ اون کیو دی پاس کړی دی البته دا غوم منده د غوسابات په غاره دی او یو پردا چالو باوړی باندې راځي څونه غټ منده مې چکښنی ولو ها ها دا نن دا یو ورځ مې جو چا کر مې مانت لې زه ډېر خوشین زنه نه پېد رم دل تاغه یو نه سلیپینګ دغه چې جی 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 پرغه ز سلیپې دل ما ز اوس کله کله ز ما ته اوس په پیا سې پر دې باندې با مې سلیپ دغه خوړی لیکن هغه ستاس خبره چې اوس او وسه خبره علي پر شپې ته فوټو ودرې پر شپې ته فوټو ودرې او دلته یو ډېر غټ بندو
بند اچول شوی هغه بند لاړې ختم شو پر هغه باندې پلازې ودرېدې یعنی د مانده مخې اور بند کوي مانده لږ کټ ورکوي هغه بر دا کورو ورسنګ لوړ کاریز دا اوس موږ کوم ویزیټ کړی وو په لوړ کاریز کې دا د نالۍ غاړې ته څه کوم کورونه دي دا شکر دی چې دا نالۍ پخه جوړه شوې وه د دې اوبه ډېرې ښه مطلب په دا دغه ښه دغه سو تېرې سولې بهرحال و کورو ته ور واوښتلې یعنی کورو ته ور واوښتلې نو موږ ته دا نه دي په کار سپرمندو باندې کورونه جوړ کړو اول زموږ غلطي بیا د دا چا څوک د مځکې خرڅوي د چا سوچ نه کوي که چیرې موږ دا سوچ ونه کړو چیک اینډ بیلنس نه وي نو دا ملک به څه رقم آباد شي یعنی دا زموږ بچیانو ته موږ شعور څه رقم ورکوو یعنی زموږ دا راروان ینګ جنریشن موږ ته ګوري له موږه دا سبق اخلي دا ملک خو سټبله کېږي نه نو موږ ته دا نه دي په کار چې موږ یو د چا کور خراب کړو یا لاره ورکول یعنی مسجد شهید کول یې خو ته به لاره یې لکه اسلام کې دا دی استماجت شهید کا خلا ربا نه بندای لارا فست هغه بته علاقے اور بل کلم را ور خبر او کله د ابي بن علیغا د منشیات په سټي د نالا سیدا منشیات فروش خو انتهایی زیات نو اوس دا غزه سره پورته سو د زوړ مارکیټ سو د دغه غوشه کم مارکیټ شوې د میزان چوک باندې نن سبا دی ټوټل حالت ناشته یعنی دلته زموږ بچیان زموږ مندې خوندې دا تیریږي د دې سبا دا کوم سبق واخی ګورمنټ څه زموږ دا درخواست دی چې دوی بالکل پر دوی باندې یو داسې اکشن واخی چې کتنې په د بازار کې دوی معلوم نه سي مین په میزان چوک ستاته ناشته دغه رونډه بوند نه دی پر دې باندې دوی ناشته زموږ ګورمنټ کومه دی ګورمنټ پر دې باندې اکشن ولې نه اخلي دا بل ورسې کوم اکشن اخستی دی دا اپریشیټ کول په کار دي ښه خبره ده لیکن په دې کې بیا داسې با اثر خلک شته یعنی د سره اصله دومره اصله لکه مسوا د سره ګولیانې لکه مسولې دا چا ورکړ یعنی دی د ګورمنټ ریټ چیلنج شي یعنی پر دې باندې لاس پروت دی ما په خپل سترګو داسې لیدلی دي زموږ داسې خوندې ایجوکیټډ هغه راسي له دې ځایه سه یو تیلی واخي یو شی واخي ولاړ سي نو پر دې به موږ کله دغه کوو یا هر انسان د خپل ویل پاور مضبوطه کړي دا خو موږ ته ملامت یو چې موږ خپل په داشیانو کې انوالو یو که فرض مثال یو شی زه نس کوم نه څوک په زور په ما باندې نسس کوي بالکل اخ صحیح خبره څوک په زور زما د کور زما معنی سي وړي په دغه معاشرې کې تم ژوند کوي زم ژوند کوم که زه له داشي سره انوالو یم ریلیټډ یم نو زه تا ته سل واره درسم تا د کور راسم یا د راست به دا نشه زما سره وکړه چې ستا خپله مایند نه تیار زه به تا زبرسي نه سره بالکل هغه خبره ستا صحیح ده لیکن پښتنو کې هغه یو مثال دی وس شیر وسه په خوې بدغه وسه بالکل نه یعنی دا تم زموش سټي های کورټ زموږ څنګه ته مطلب وای کوټ دی اسمبلی می نزدې ده مین جناروټ پر دې باندې تا ته منشیات پروش ناشتي په زرو ناشتي په سوامو نه په زرو ته پر دې باندې ګورنمنت ډیر سخت اکشن باید واخلي یعنی کاغه با سر سړی او کدا سي په دې کدا دی دا اوس کم اته کسان چې وستل سوي دي دا هغه کسانو سدوی منشیات فروشی کوله یعنی ډیر ښه کار یې وکړ د دې سبا څه سبق واخیستل سي دا فلال خو ماشاءالله صفایه ور کړې ده که بیا یو هفته بعد بیا غالي بالکل په دې باندې انټي نارکوټیسټ پورا ډیپارټمنټ کار کوي دا اوس د دې شو ولا مې جمع له تولو مې پارټیسپیټ وکړي په خیدا پروګرام اور باندې ایونت پر بلکې الته دا ډېر منشیا چې دی وس وزل هم سولې د منشیا خلاف جنگ پر هر انسان باندې فرض دی کستا غلې محلي کې څوک ناشته تی خپل اپنی مدد اپ کې تیت دا که زه خوم د اوشتنګ لا اوشتنګ لازم جایز دی چې د اول سچ د منشیات فروشه دی چای ما وی چای ما وو دی یو کښنه غو نه سندره تیار ده
تاسو ویلې خیر تاسو خپله خبره هو بل کلملا غا دا خبره مو کله سی اول ته په خپل ځان کې اصلاح راوله دا زموږ کوم نالیانې دي دا نالۍ که کوچنۍ دیم زه راولاړ سم د کوره تیلۍ ډکه کړم وتړه نالۍ ته ور واچوم دا خو مشکو ار یو ما خپل دلې د شپې دی راووسي نالۍ ته تسکي یعنی دلته اوس دا خلک ګرځي پرار کور دروازه ورټکي 200 روپۍ غواړي ته خپله تیلۍ د بندې کښېږ هغه یې وړي هغه یې وړي ډایرکټ نالۍ ته غورځي هغه سره خوشحاله کېږي لیکن دا ادا نه دی پکار هغه هم راولاړ سي چې دی نالۍ ته خالي هغه یې وړي هغه یې وړي هغه سره خپل پراپر یو ټیلا ده چنچي باندې جوړه کړې ده چنچي والا خو مانې دلې نه ماشومان چې ګرځي تیلۍ چې په لاس کښې نه هغه اکثر خپله تیله راواخلي ډایرکټ ټیلا ته واچي ګورو که تمې ښایسته غوندې سندره تیار ده راځئ چې غوږ سترګو سو السلام علیکم رحیم شاه د کراچۍ نه یوسف د لندن نه چواک او شاه جهان د جرمن نه ځکه راغلی یو چې د ماما د زوی واده کوي ماما دی چخان دی خوشحالی گی پجامو کی نازئی گی دخپلو خورایانو سرا ہر زی تارا سی گی چخان دی خوشحالی گی پجامو کی نازئی گی دخپلو خورایانو سرا ہر زی تارا سی گی نظر پہ ہر سڑی ساتھی بیدار ابھی ہر وقت بڑی وسر والاڑ بھی لک خائستہ د چنار لختے کز دیور سر اکڑو نو بیا بترنیا تختے اللہ دیور تا خیر اکڑی دازل نمبر دا چا دے ماما دے او کنا ماما سٹائل انداز کی پم مزم مزر آوانوی سلور وانا چی یوزے شی بیا گورا شازاد گانوی بیا داسی معلومی گی چی ہندوی زمن پیرانوی کو خیال کوا پٹولو کی انداز دادا جدا دے ماما یو خبر واورا چی ہم دے دا کار سڑے دے پا عمر کی بزیاد بھی خوب پزڑا باندی ظلمے دے چگوتی ورطا نکڑی بیا لمبا اخلی لیت کے دے زمن دا ٹول یار دے ہاو دا ہر سڑی اشنا دے
جیګلو کتن کې اوسل بیا تاسو پروانه کې شرا خلاص وایم ماما دی ماما دی ډېر شایسته سندره د زمي ماما دی لاو بخښه خلاړي د دنیا سره لیکن درنه پرم د ماما څخه خیر خونه ولې دی الله پاک ته ماما ګان ژوند دي ساتي چې خیر زینې مو بینه نو برته پروانه صاحب فاته برته برازو پښتنه کو چې ماشا الله سندره خو ډېره شایسته سندره ولا پر دا سیلاب زدګان کې باید د ماما ګان لږ ور مخ ته سیده دی سره کومک وکي بل چې خدا ماما ډېر د خوریان دغه چې دی نازوی دا لیکن دا یو کار چې د ماماګان دی پټ سي چې بیا د ماماګان په دوربین کې نه ښکار کیږي نو برته بر حضور باندې خلجی خواته تاسو ماما تاسو رسونه مرسته کړی دی سر دا سوال خو ضروری دی ډیر دا تا اوس دا سوال وکي سي بالکل ما خو درته لازم ماما خو د خدای بخښ درنه نه خیر نه وزنی ولې بس ډیر سخت سوال دی جواب دی یا ډیر سخت سوال دی دا درنن زما د ماما بچیان ما د وی لونې ځاون ته ته راځي واستا کرکو کوم ماما نسته مش خو یو نو الله دې زموږ ماما ته جنت نصیب کی انو میلا شخند کی چې ماما لري وای وو پاغلا د انسان جوړ خوش زخ ماما لرم سوک سوک وو وو ماما ګان لري سوک لس لري سوک زما ماشالا هته ماما ګان نو واستا خبر د ماما سره دغه سو ماما ګانا دی لګوالې زموږ ماما ګان الله دې زوند لري په دې کې یو دا اوس سنتلی کال یو نیم کې چې هغه وفات شو هغه په اسلام آباد کې اوسېده نو ماشاءالله ډیر شسته او ډیر خوش اخلاق شو ماما والا دې هغه جان ورشسته کې الله دې د جنتو سردار کې الله دې د اولاد ته داغه برکت د پراولات کشیش دی امين ډیر شماما ناغه مشر ډیر شکر دی بس ماماګان مسله د خوشاله لري خپل خرچ خپل پکورو کې سلامت تختای دی لري د دې بچان د خدای سلامت لري کې شنه یې کړي بده من در رسول دا غټه خبره ده ډیر ماماګان چې دی ډیر بدم رسي نو هغه اوس د بده بازار او شدي نه راسره کې بده راسره اونر ناس ما نه دی پکار سړی وو وای خبرال شپکار دی او کته یو معمول شو کې یا کغټ شو کې خبایت ماماګان د خوري سره شو کی بولی په کومه وجه سیاغه د خور خور سداغه ډیر ګران ای په کور کې زما خپل یو خور ده نو ماشاءالله هغه په ما تقریبا هغه د لکه زما مور سیمي خور خو می داسې ده خوند چیر سونه ډیر خوند کی اجنګونه لا خوند کی ډیر بس هغه مات خو ډیر شو خوند راکی سمج مورم دا اوس کې وفات باندې ورونه ډیر زیات ګران وی ډیر زیات ګران ډیر سخت هر څونه چې دا خپل کور سره لري وای د مور بعد ک د چاچا مور وفات سوي نه دا مس خوند دی لکه هغه مور د مور درجه لري تاسو خبرې بالکل دغه رقم نو د خوند قدر کوي نو ما دغه د اسما ما ګانو کې ان شاء الله دا ختم ستاسو د خلکو سره د غریبانو سره شېکړې دی بایس نورې موکي بلکې نورې یعنی هغه در د کم نه دي چې مطلب ته په کار دي چې ما دا شو کل او بیا سبا در یاد کی هغه نه دي په کار لیکن شو کو وای شو په دلا سو کدا بل لاس نس په خبر دا بل لاس نس خبر بالکل ډېر بای چې وی کی نور شمو کی سایب سیتم لیکن کلیم لا ورور ډېر شسته خبر وکړه چې مش خپل خوند واده کو خولنن باندې بیا پښتنه نه کو نه ورزو چې میړای ټکی نه ټکی خسرګر نه څنګه دای نه یا دا غریب دی دزما د دې سړی غریب دی وس نه لري مش دا خولنن سوال کومک نه کو نه کو خدای غو اک خرو خپلو یعنی دته دا ټیم دا غو د خوندو اک نیولی یو بېشکه بالکل کله نه شته خبره کوي دا دغه د حق مش نه دا حقیقت په دې کې شکم نشه کی یعنی زوی بولما او د خور عکس و دې ته نو رسوم نه ور کوم په جایداد کې تاسو سره د خور حق سته لیکن نه ور کوي یا که خور و بخښ دا د خور ډیره شته که خور خپل حق واخست نو بیا نو دا ډیره بد ده زه دا غي ول ور واخم اغم سی وخرم یعنی ما د دې ول ور واخستې د یو قسم خرڅول دي خرڅول دي خپل تن خپل غوښه خرڅول د بنو څونه بدکاری
بالکل جی ګورو که تم کو افسوس چې ما د خبرونې ټایم بالکل چې دی لښ پاته دی یو درې سلور منټه پاته دی زمیر سره نن په خبرونې کې عبد الربانی خدجی ورور موجود او چې سوشل ورکر هدی او ډېر ښایسته انسان ډېر ښایسته خبرې وکړې نو په کار دی یو بل سره مرسته وکړو د یو بل سره کومک وکړو که سیلاب وي که نه وي باید موږ خپل زړونه د یو بل سره صفا کړو معافي لاره کښی دی الله پاک هغه دنیا کې چې ته ورسه د خدای څخه معافي غواړې که خواست کوي چې الله ما وبخښه که په دا دنیا کې غواړي چې الله ما وبخښه د مرګ بعده نو الله په هغه دنیا کې ستاسو سوال کوي تاسو ما څو بندګان بخښلی چې د دې څه غلطي سوی وایه ته خو زما بنده یې ته زما سره د رحم اپیل کوې ته ما ته وایې ما وبخښه پلاني سړي څه دا رقم یو دغه اوسو غلطي وسو ستاسو په ژوند کې تا وبخښئ که یا زه ډېر ښایسته ستا خبره دغه کوم مخته کول تر څو ستا په خپلوانو کې په عزیزانو کې ښه نه یې کړي یعنې واغو سره دې مرسته نه یې کړې نو زما په هکله د دې حساب الله پاک تاسو خپلوانو کې لکه ماما راځي لکه خور راځي خوریې راځي کازوی راځي ترور راځي مور پلار راځي د کورس شروع او بیا بیرته تر همسایګانه پورې یعنې تر د خپلوانو پورې زه که ښه کالي واغوندم زه ماخستن ښه د خپلو بچیانو سره کښېنم آیا زه په دې خبر یم چې په هغه کور کې زه په خبر یم چونکې زه په خبر یم چې هغه د ماخستن یعنې د درې ټایمه وخت د ډوډۍ مکمله نشي خوړلی او زه ناست یم خورم یې دا به څنګه کاری ته چې تر څو پورې دغه سره دې ښه نه یې کړی یعنې د دې حساب په دې جان به هم له تا اخیستل کېږي په آخرت کې به هم اخیستل کېږي نو موږ ته پکار دا دی چې د خپلوانو سره اول ښه کول بیا د نورو سره بیا ارتقا وکړو جی ګوره که تمکه افسوس زموږ د خپرونې ټایم بالکل پای ته رسېدل دی یو جهان مننه چې تاسو خپل قیمتي وخت وایي زموږ خپرونې ته رالاست ډېره مننه ستا خپلو خپرونې ته راغوښتلم مهرباني یو جهان مننه څه پیغام ورکول غواړي زموږ نوي نسل ته نوی نسل ته بس دغه کول پکار دی چې دی د خپل مور پلار د ورونو عزت وکړي او خپل د را روان مستقبل په باره کې ښه تعلیم وکړي مست تعلیم دی تا به تعلیم و هغه ځای ته رسوي چې هغه تا ته انسانیت هم درشي هغه تا ته ښه لاره هم درشي بالکل یو جهان مننه چې تاسو ما زموږ پرغونې ته رارست خپل قیمتي وخت مې وایست جی ګلو کوم کوز ما د خبرونې ټایم بالکل پای ته رسیدلې دي ډېر شسته خبرونه ولا سوچ پر کوي په خبرو باندې دا ما وایي چې بس دا ګډ دی زره غوښه یا ورې ته بل غوښه باسي د بل غوښه ما بس عمل عمل ډېر زیات ضرورت دی شسته خبر په کتابو کې لیکل دي پار دی والم لیکل دي او ډېر شسته پیغامان هم پیغام د ټرک لارې رکشې شاتم لیکل دي ان شاء الله په دې باندې خبرونه کوو چې په دغه رکشو شات ډېر شسته شسته اقوال زری اشعار او ډېر شسته خبر لیکي دام لیکلې چې ما کې پاو کې نیچه جنت ہوتی ہے صرف په سترګو ما وایست عمل هم پر کوي دا چې ما د خبرونې ټایم بالکل پای ته رسېدل خپل ځانو خیال ساتي خپل ماشومان خیال ساتي مش په دواو کې یا ساتي شوره شش په ولري جمعه مبارک سي د الله په امان.